الكوفي قال حدثنا عبد السلام بن حرب عن ليس بن ربيع عن انس بن انس بن مالك رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انا اول الناس خروجا اذا ضربوا وانا خطيبهم اذا وفدوا وانا مبشر الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. انا اول الناس خروجا اذا بعثوا من قبورهم. خلق د بدرونه ورود په ثانیه کې په روزي نو د ټول مخکې به الله رب العزت زما بعث وکړي ما به خبر نه وباسي. وانا خطيبهم اذا وفدوا انا خطيبكم المتكلم عنهم وانا مبشرهم اذا يئسوا وانا خطيبهم المتكلم عنهم اذا وفدوا إذا قدموا على ربهم وسكتوا عن الاعتذار وسكتوا عن الاعتذار متحيرين. وأنا مبشرهم إذا يئسوا وأنا مبشرهم بقبول شفاعتي. لواء الحمد يومئذ بيده إذا غلب عليهم الياس برحمة الله وأنا مبشرهم بالرحمة والمغفرة ورضوان الله. لواء الحمد يومئذ لواء الحمد ممكن ده چې د حمد لپاره یو لواء وي او هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم په لاس مبارک او یا تفرد او تخصص رسول الله صلی الله علیه وسلم په حمد سره چې حمد بوي او خلقو ته به خایي. وانا اكرم ولد ادم على ربي ولا فخرا. انا اكرم ادم بني ادم وولد ادم ولد او ولد طمانه د اولاد سره راځي على ربي زبد خپل رب باندې په انسانانو کې له ټول زیات محترم مکرم محتشم ولا فخر هیڅ فخر نشته. يعني هذه الفضيلة نلتها كرامة من الله لم أنلها من قبل نفسي وبقوتي ولا فخر يا لا أقوله افتخارا يا فليس لي أن أفتخر بها بل كده صرف زد الله رب العزت نعمت دا شکریہ فتور باندې چې الله رب العزت ارشاد فرمایي واما بنعمت ربك فحدث. هذا حديث حسن قريب. وبه قال حدثنا الحسين بن يزيد قال حدثنا عبد السلام بن حرب عن يزيد بن خالد عن ابن بن عمرو عن عبد الله بن الحارث عن ابي هريره رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اول من تنشق عنه الارض واكسى الحله ومجمع عنه دابنا الارض زمكه للبعث تفارد دوباره بعث جند فلا يتقدم عليه بعثا رسول الله صلى الله عليه وسلم لما مخرج بعث او خروج نبي فاكسى الحله من حلل الجنه مرتبه الله رب العزت شاهد لباس جنتي لباس واجب. ثم أقوم عن يمين العرش ليس أحد من الخلائق يعرف ذلك. ثم أقوم عن يمين العرش يا بدر العرش في طرف تزوق دليلهم دا كرامة عنده دا إشارة دا رسول الله صلى الله عليه وسلم دا قرب دا باري تعالى إناية تعبير. ليس أحد من الخلائق يقوم ذلك المقام غيره. هذا ليس أحد من الخلائق خلائق جمع دا خلقتا فنسقلين شامل دي إنسو جنتا نبويوتن دا خلائقنا يقوم ذلك المقام شهود ليكي پدا بمقام بعد غيري سباي زمان هذا دا تخصيص جديد كذا شرفني الله بها. هذه خصيصة شرفني الله بها كما دا خصوصية الله رب العزت هذا حديث حسن قريب صحيح. باب وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابو عاصم قال حدثنا سفيان وهو الثوري عن ليث وابن ابي سليم قال حدثني كعب قال حدثني ابو هريره رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سلوا الله لي الوسيله قالوا يا رسول الله
سوال کوي غوښتنه کوي دعا کوي زما دپاره د الله رب العزت نه د وسیلې صحابه کرامو عرض وکړو چې یا رسول الله ومن وسیله یا د الله رسوله وسیله څه څیز دی علامه طیبي رحمة الله علیه فرمایي ومن وسیله دا عطف دی په یو جمله مقدره باندې چې نفعل ذلك لكن وما الوسيلة المطلوبة المسؤولة قال أعلى درجة في الجنة أعلى درجة في الجنة ليه درجة بجنة يو تعبير ذاك أو بعض العلماء تفيد الوسيلة القرب من الله تعالى أو بعض العلماء تفيد وسيلة مراد الشفاعة لا ينالها إلا رجل واحد لا يدرك تلك الدرجة ايش لا يدرك تلك الدرجة العالية في الجنة إلا رجل واحد مگر يوتن أرجو أن يكون هو زمان نبت جزبا غير رسول الله صلى الله عليه وسلم ظالم بهم ذكركم أبهمه تواضعا وهضما لنفسه وأرجو ندلا أن أكون أنا هو يقول أكون في ضمير أنا اسم دا أكون كان كأو دا جملة خبر أو يا دا سكانوكا دا أنا اسم دا كان كأو هو ولا خبر كا ودا تمانا دا إياه سنة جگہ خبر دا كان فهو تمو بلوچه مفعول منصوب هذا حديث غريب وكعب ليس بمعروف ولا نعلم احدا رواه عنه غير ليث بن ابي سليم وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابو عامر الناقدي قال حدثنا زهير بن محمد عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن طفيل بن ابي بن كعب بن ابي رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال مثل في النبيين كمثل رجل بنى دارا فاحسنها واكملها واجملها ودخل منها مثلي صفتي زمان صفة عجيبة الشان فأنبياء كرامك هذا تعليمات هذا رشد وهداية هذا مكارم أخلاق هذا دين شكم أنبياء كرام رولو نو زما حيثية پاويكي فشان دا صفة عجيبة دا أغي سريه چه بنا دارا چه يو محل يجور يو بنگلا مانے جوڑ اکڑا فأحسن بناءها وأكملها جعلها كاملة وأجملها وحسنها وزينها وترك منها فوجعل من البلد طول محل جورشو طول بنگلا جورشو لكن دليل خط زي بكي خلافة بابشو فجعلنا خط كوي أو ما يبنى به الجدار لبنا جمع لبن رازي ما يبنى به الجدار فجعل الناس يطوفون بالبناء ويعجبون منه ويقولون لو تم موضع تلك اللبن شكر اللبن ما شاء الله دير خشتا محل جوشو دير خشتا قصر جوشو تعجب كمي داري دا حسننا خوي چکاش يا ارمان دي چي دايوي خخت دا خلام بكني در الله چې دا هم دی بانی دا خلا ختم کړي جی وانا في النبيين موضوع تلك اللبنة وبهذا فانبياء کرامو کې داوی پای کړه دا سلسله کې هغه محل چې درشت هدایت چې د انبیاء کرامو په ذریعه سره الله رب العزت تقریبا پای تکمیل ته رسول تقریبا دوی زمان مثال پای کې داغي خخت په مانند دي چې الله رب العزت رولې ګلم د الله طرفنا درشت هدایت د مکارم اخلاق هغه سلسله چې د حضرت سیدنا آدم علیه السلام نشو شروع داغي تکمیل او تتمه الله رب العزت فما باندې وکړه نو دا یو قسمه دلیل دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خاتم النبیین دی او دا دلیل دی په ختم نبوت باندې وبهذا الإسناد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا كان يوم القيامة كنت إمام النبيين وخطيبهم وصاحب شفاعتهم غير فخر على غير فخر دا څنګه شي چې قولي هذا ليس بفخر او یا په حالم ګرځول شي
چې زه دا خبرې کوم په داسې حال کې چې زه څه نه کوم فخر نه کوم فخر څه ته وایي علامه دوربشتي رحمة الله علیه فرمایي ادعاء العظمة والمباهات د لویۍ د بړایۍ دعوې کول دا د الله رب العزت دا د انسان سره دا نه خوښوي او رسول الله صلی الله علیه وسلم تعلیم داري چې اللهم اجعل في عيني صغيرا وفي اعين الناس كبيرا یا الله خپل نظر کې می ورکوټه کې چې دا چا تحقیر نکوم دا چا توهین نکوم وفي اعين الناس كبيرا خلق په نظر کې دسکه ابا حق مکه چې او دا ځکه چې د دې کار بیا مؤثر دي چې د خلکو په نظر کې سپکې کمزورې د دین کار بیا به مؤثر دي وایي پښتانه وایي د ور ملا په باغ باندې سپورټر کوي وفي اعين الناس كبيرا دا دعا کوي اللهم اجعل في اعين الناس كبيرا وفي اعين الناس صغيرا وفي اعين الناس كبيرا ومنغا الټا کار منغا په اعين الناس کې صغير او په اعين الناس کې كبير کوي هذا حديث حسن صحيح غريب وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان بن جدعان عن ابي نضرة عن ابي سعيد رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سفيان بن عيينة انا سيد ولد ادم يوم القيامه ولا فخر بيني لواء الحمد ولا فخر سب سردار تمام الانسان پرواز د قیامت ولا فخر لا اقوله تفاخرا بل اعتدادا بفضله وتحدثا بنعمته دا تفاخرا نعمه زد الله رب العزت دا احسان قدر بمداغي دا وجه نه چې په ما باندې احسان کوي او دا الله رب العزت دا فضل بیان کوم او تحديث دا نعمت دا باري تعالی کوم او الله رب العزت ما ته دې بیان کړی دې رسول په ما باندې دې داغي دا وجه تبلیغ لما انذرت به داغي دا وجه نه کوي بشکره أقول هذا ولا أقول وما من نبي يومئذ آله ومن سواه إلا تحت لوائه وأنا أول من تشق عنه الأرض عليه الصلاة والسلام هذا غنى عنا ونور أنبياء كرام دابا رسول الله صلى الله عليه وسلم جميل الأرض كل بار وجود الجادة رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم بإمام النبيين وخطيب النبيين بني وأنا أول من تنشق عنه الأرض ولا فخر وفي الحديث قصة هذا حديث حسن وفي الحديث قصة لا قصة أخرجه الترمذي إيش كان فاري مكتب سورة بني إسرائيل في تفسير سواء دخلت بشيء لباقي كذا تذكرة كذا حديث أنت تقريش وبه قال حدثنا محمد بن اسماعيل قال اخبرنا عبد الله بن يزيد المقري قال حدثنا حيوة قال اخبرنا كعب بن عقبة سمع عبد الرحمن بن جبير انه سمع عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول ثم صلوا علي فانه من صلى اذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول كلا مؤذن ووريك اذا سمعتم المؤذن اذا سمعتم اذان المؤذن فقولوا مثل ما يقول نجسرنګ مؤذن کلمات وین اقشانت کلمات تاسو هم وایي خدا مثل ما يقول المؤذن ده باعتبار د چا سره اغلط ده بشکره باعتبار اکثر کلمات سره ورنه په جواب د حاله کې مسکه اتیان کې په حلقه سره اور دا حدیث کی تخصیص شوی دی په روایت د چا سره د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ سره چې هغه مضمون راځي چې په حالتونو کې به جواب په حوالې سره ورته او چې دا په اعتبار د اکثر او اغلب سره ثم صلوا علی طالب علم قرآن تاسو کوم چې اذا سمعتم آذان المؤذن فقولوا مثل ما يقول تاسو جواب د اذان سارے ایمان ته اذان جواب ورکړي ډېر اجر او ثواب مونږ په دې کې ډېر کوتاهي کوو ډېر تقصیر کوو نه کیږي ته ګوره رسول الله صلی الله علیه وسلم ثم صلوا علي فإنه من صلى عليه فإنه من صلى عليه صلاة صلى الله عليه صلاة واحدة صلى الله عليه بها 10 صلى الله عليه بها 10 أعطاه الله
بتلك الصلاة الواحدة 10 من الرحمة. ثم صلوني الوسيلة فإنها منزلة في الجنة لا تنبغي منزل درجة في الجنة ما بدري ما ممكن لا تنبغي إلا لعبد ولا وأرجو أن أكون له ومن سلني الوسيلة حلت عليه الشفاعة أي وجبت له الشفاعة دعا له فقال عليه فقال وجله سلسل وجبت له الشفاعة يا صار حلالا له دا شفاعت بحلال شي بدي سړي لپاره چې چا ازاد جواب او داغه نفس د دعاګانې وغیرہ کړې صارت الشفاعة حلالا له یا په معنا استحق ان اشفع له مجازات لدعائي دي حقدار به دی وګرځیدو چې زه څه کوم دا د سفارش کوم او دا سفارش چې زه کوم دا د هغه دعا چې د مختلفه دا به دا هغه څه شي دا بدل او دا دعا ولې رسول الله صلی الله علیه وسلم ولې موږ ته حکم کوي چې دعا وایو دا د دې لپاره چې دا یو قسمه رهنمایي ده دا تلقین دی چې د یو بل لپاره دعا کوي یا د دې فائدہ په حقیقت کې معاد کیږي چاته چې بنده چې دې مستحق د دې سفارش او د دې شفاعت ګرځي. هذا حديث حسن صحيح. قال محمد بن عبد الرحمن بن جبير نادى قريش وهو مصري وعبد الرحمن بن جبير بن نفير شامي. دا عبد الرحمن بن جبير وإذا بل يو قريشي چې هغه مصري دي بل عبد الرحمن بن جبير ابن نفير هغه شامي دي تبذاحته. وبه قال حدثنا علي بن نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا عبيد الله بن عبد المجيد قال حدثنا سمعت بن صالح عن سلمة بن وهران عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال جلس ناس من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ينتظرونه قال فخرج حتى اذا دنا منهم سمعهم يتذاكرون حتى اذا دنا منهم فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم رانزدي شدوتا او ويريدو رانزدي شو په حال کوم دغه چې وریدو د دې خلکو خبر ولره يتذاكرون چې با هم تذکرې کوله فسمع حديثهم فقال بعضهم عجبا ان الله اتخذ عجبا تعجب خبره ان الله اتخذ من خلقه خليلا اتخذ ابراهيم خليلا. الله رب العزت فخپل مخلوقاتو کې بعضو لرا خپل دوستان جوړ کړی لکه ابراهيم عليه السلام خپل خليل ګرځولي وقال اخر ماذا باعجب من كلام موسى كلمه اعجب من كلام موسى اتخاذ الله ابراهيم خليله ليس باعجب من تكليمه موسى لکه دا د ابراهيم الله رب العزت چې په دوسته سره ابراهيم عليه السلام نیولې دي نو دا دومره تعجب خبره نه ده چې څومره تعجب و خبرې او کلام کول د الله رب العزت د موسی عليه السلام سره. وقال اخر بعد كلمه الله وروحه كلمه الله اخر كلمه كن وقال اخر اضافه شديد تفصيل وقال اخر هذا مصطفاه الله چې الله منتخب کړی دی غوړه کړی دی استفاه الله لتعليم الاسماء وبإسجاد ملائكة السماء. الله رب العزت غوړه کړی دی مختص کړی دی په چا سره چې فرشتي مامور کړی چې د تسجد وکړي. فخرج عليه فسلم وقال قد فخرج عليه سلم مخکې فخرج دی بیا خرج راغی نو اولا د یو مکان نه وروته اوس فخرج من مکان یا دوباره دا خرج معاد کو چې دا کلام د سره متعلق شي مربوط شي. وقال قد سمعت كلامكم وعجبكم ان ابراهيم خليل الله وفهمت تعجبكم ان ابراهيم خليل الله وهو كذلك كون ابراهيم خليل الله كون ابراهيم خليل دا حق وصدق ايش الكلام دا كيدل ابراهيم عليه السلام دا واقعي حق خبرنا دا واقعي مصادفه وموسى نجي الله كليم الله وهو كذلك حق وصدق
وعيسى روحه وكلمته وهو كذلك وآدم اصطفاه الله وكذلك ألا وأنا حبيب الله ولا فخر. ألا خبر حبيب يمدى الله حبيب بمعنى ده محبت كون کی يمدى الله سره او زه محبوب یم الله رب العزت ما سره دا کیسه ورته وي محبت کی او ګوره په حبیب کې دا ټول صفاتونه الله رب العزت راجمع کړي دي ولکه پکې شته کلام پکې شته تشریف وغیرہ دا ټول پکې شته. ولا فخر وانا حامل لواء الحمد يوم القيامة ولا فخر وانا أول شافع وأول مشفع يوم القيامة ولا فخر. شافع سفارش کننده بزن اولنی و مشفع بیم اولنی در چا سفارش قبلیگی ناغبا منگیو ابراهیم علیه السلام چې خبره کوي هغه د الله د رضا مطابق دی او د الله د رضا کولو لپاره کوي. الله رب العزت چې زګي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د رضا کولو لپاره کوي ولسوف يعطيك ربك فترضى. ايش بيقولوا؟ ولا فخر وانا اول من يحرك حلق الجنه فيفتح الله له وليولينك قبلة ترضاها. وانا اول من يحرك حلق الجنه فيفتح الله لي. وسبع غلبني شخصيتين چې د جنت کوټې حلقې بس کوي هغه هلاوي وزويبه فيفتح الله لي ويدخلني فيفتح الله لي باب الجنه. ومعي فقراء والمؤمنين ولا فخر وانا اكرم الاولين والاخرين ولا فخر. هذا حديث غريب وبه قال حدث. ومعي فقراء المؤمنين وما سرب فقراء المؤمنين ولا فخر فقراء المؤمنين من الانصار والمهاجرين. وهذا دليل واضح على ان الفقير الصابر افضل من الغني الشاكر. الله رب ولا تمدن عينيك الى ما متعنا به زهرة الحياة. تاسو حکم ربي شان دي انما ترزقون وتنصرون بدعفائهم. دا د ضعفاء او د سعادي المهاجرين د ذوق الرحمن برکات چې الله رب العزت راوړي او د سو اهل تصوف وي چې دا فقر نه مراد حاجت نه لري او فاقه نه ده بلکې د فقر نه مراد څه دی؟ الحاجة الى الله تعالى لا اله الا الله. تصوف صحیح د شریعت د مزاج مطابق تصوف زده کول او د نیکانو خلکو سره صحبت اختیارول د دوی نه فیض حاصلول ببرکات نو هغوی احتیاج الى الله بس. ولا فخر وانا اكرم الاولين والاخرين ولا فخر. هذا حديث غريب وبه قال حدثنا زيد بن احزم الطائي البصري قال حدثنا ابو قتيبة سلم بن قتيبة قال حدثني ابو مودود المدني قال حدثنا عثمان بن زحاك عن محمد بن يوسف بن عبد الله بن سلام عن ابي عن جده رضي الله عنه قال مكتوب في التوراة صفة محمد مكتوب في التوراة دا خبر مقدم کا وصفة محمد ولا صلى الله عليه وسلم مبتدا مؤخر کا صفة محمد مكتوب في التوراة. وعيسى بن مريم يدفن معه قال فقال ابو مودود اسمه عبد العزيز ابن ابي سليمان. فقال ابو مودود قد بقي في البيت موضوع قبري. وهذا حديث حسن غريب هكذا قال عثمان بن زحاك والمعروف والزحاك بن عثمان المديني. وبه قال حدثنا بشر بن هلال الصواق البصري قال حدثنا جعفر بن سليمان الضباعي عن ثابت عن انس بن مالك رضي الله عنه قال لما كان اليوم الذي دخل فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينه اضاء منها كل شيء. اشرق من المدينه كل شيء. ايش ولي رسول الله صلى الله عليه وسلم ايش الفكره؟ داغه بركات داغه معجزات انوارات. فلما كان اليوم الذي مات فيه اظهر منها كل شيء. هر کله رخصتي د رسول الله صلى الله عليه وسلم را نو اسلم منها كل شيء من المدينه. وما نفضنا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم تدفيننا وانا لفي دفنه وإنا لمشغولون في دفنه
بيده حتى انكرنا قلوبنا تربيت منغا بدل مندل ناشنا مندل منغا خپل زړونه ولې ځکه چې هغه لم يجدوا قلوبهم على ما كانت عليه بالاسلام في هغه کیفیت چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وخت کې وو هغه کیفیت ورته حاصل نشو ولې انقطاع ماده الوحي ځکه چې ماده د وحي منقطع شوه د دې نه مراد وېدا نه دی چې تصدیق ایمانی کې اثر راغلی نه تصدیق ایمانی جو کارتون باقی برقرار بل هو كناية عن وجدان النورانية والصفاء الذي كان حاصلا من مشاعره. ده معنى لو الشيخ الناس يوكي لو من الاهل كذا شيء يوكي ايش يقولوا ولا الحمد بركات كرامات هذا حديث صحيح غريب باب ما جاء في بلاد النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا محمد بن بشر الله صلى الله عليه وسلم كدايش دا بداية عامة الفيل كشو عامة الفيل سمعنا عامة الفيل معنى دارا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مکرمه باندې د یمن بادشاہ ابرهه لشکر دوشوګا الله رب العزت په خپل کرم سره داغه مدافعات کو او توتل کې راو لګل او هغه هلاک کړ په توتل کو باندې بعض علماء وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بعثت بکاله مکه شو او بعض وایي او دا واقعات الفیل کړه سرسر 561 तक 561 तक بعض में 2 साल पहले से आपकी विलादत हुई بعض में 55 साल 55 रोजे जदर वाकई में पक्की रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम विलादत शो उस पर मियाश्त रबीउल अव्वल की शो उस रबीउल अव्वल आम ने उस आई के कने शो 2 8 10 12 دا سلو روزي الله رب العزت حكيم ذاتي هذا روز متعين نکړه دا فتوا الى اخر قبل من انا هنا في گئی هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم کی کوله کړی کی کوله کړی ربيع الاول کے سبب اور وفات رسول الله صلى الله عليه وسلم هغه پر ربيع الاول کې د بل پر شو پیش په خو بار ربيع الاول نو وې ځکه چې عليه الصلاه والسلام پناهمه هجره باندې پناهمه حجۃ الوداع چې کولا هغه نهم تاریخ نهم عرفه د جمعې ورځ اوس د حجۃ تیر شو بیا ورپسې محرم تیر شو بیا ورپسې سفر تیر شو بیا ربیع الاول اوس په ټول میاشتې د 30 کې اون بار ربیع الاول نه راځي اوس په ټول میاشتې د 29 کې وایو بار ربیع الاول نه راځي په بیا بعض د 30 کې بعض د 12 کې هم ربیع الاول بار ربیع الاول نه راځي وبه قال حدثنا محمد بن بشار بن عبده قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا ابي قال سمعت محمد بن اسحاق يحدث عن المطلب بن عبد الله بن قيس بن مخرمة عن ابيه عن جده رضي الله عنه قال ولدت انا ورسول الله صلى الله عليه وسلم عام الفيل قال وسال عثمان بن عفان ذكرنا لما پیدائش ولادت شو زمان او رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال عامة الفيل سنة اهلاك اصحاب الفيل وسأل عثمان بن عفان وباق بن أشم أخا بني يعمر بن ليث أنت أكبر أم رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ تمشرك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قل بني أنا ما نعرفت وأنا ضمير في الميلاد في وقت الميلاد في شك زمان وقت ميلادك سري أغا دغنا مخكمي ورأيت خسق الطير رأس الطير أغا بيت ورتكوذ في وي د دې مارغانو هغه ګندګي ته بیټ وي بعض روایتو کې راځي خسق الطير بعض روایتو کې راځي خسق الفيل پښه نو خسق الطير دا بیټ هغه ګندګي ته چالي دا هغه د ټول کچھ الله رب العزت دا دغه پر راځي دا ابراهيم دا الله کړه حرکت ته محيلا متغيرا الله رب العزت الله رب العزت